کمبختو ما نیوکې په باچا او ملا وکړې ما قتل کوي زما دا نظریه لږه جدا ده تی بې ننګه خاورې سره دومره معیار چرته دی زه د باچا خان د قبر نشته اشنا غر سره داسې بې ترتیبه شوم او داسې خوار وزار شوم چا کاروان مومند یم وران کړی په هنر سره شپه اوبو د مهنیوال یوړه سوهنې په زړه کې د جبري ودونو سوال یوړه او ته ورته لاره نیسې مستې منګی بر وړی دی موږ ورته ګورو او پنجاب زمونږ مال یوړه دې بې شعورو ته بې ځایه نصیحت داسې دی زر لګی دی او د کاڼو نه خدایان جوړوي او کاروان مومنده په پنجره کې زاړه شوي مارغان په نوي دور کې به څنګه الوت ته ځان جوړوي بېګا مې خوب کې چا لمدې زلفې په مخ راښکلي که په کړکۍ کې څاڅکي راوړل د بارانه هوا کاروان مومنده د امید په غباره ولاړ یم کله مې ځمکې ته وړي کله تر اسمانه هوا ډېر ښه دی یاره د خپو نه ځمکه چا راښکله او له سره اسمان نه ځمکه پاتې د لالې نه له شر اسمان په داسې قید کې یم چې بل شانه تیاره ده که نه نه د کړکۍ نه راته ښکاري نه له وره اسمان او کاروان مومنده کله کله هسې فکر کوم د احسانونو اسمان دروند وي او که بر اسمان ته چې قربان شوې د کم ملک په ازادۍ شهیده هلته دې مور غواړي په سوال باندې ډوډۍ شهیده او الله دې ماف که خدا جنگ د خدای په لار کې نو په دې اخیستې وي ملا او خان روپۍ شهیده کشمیر به هم ازاد شي ستا قدر همدومره و چې ماشوم بچی دې ګرځوي پکې بوجۍ شهیده دعوه مې وکړه خو سړو حساب یې نه منلو د بې درک او د مړو حساب یې نه منلو د رنجیت سنگ مجسمه سلامته غوښته د ژوندي ورکو باجوړو حساب یې نه منلو قربان پنجاب غنم د سر په بیه باندې ولګول زما د زرو غرې وړو حساب یې نه منلو او دوی په لاهور باندې د ګل د ګزار مخه نیوه په پښتنه ملا د کوړو حساب یې نه منلو کاروان مومند ما بېګا په خوب محشر لیدلې لوی خدای ناراضو د وړو حساب یې نه منلو خاوند دې هم مړ شي معذور دې ورته هم پاتې شي دوزخ ته داسې ژوند تللی چې ګنهګار یې نه وي او سارمانونه مجبوري په حراست کې اخلي څه جینکۍ داسې واده شوي چې سینګار یې نه وي او زما په زړه کې ارزوګانې وي په خود کې نه وي دا چې حرم شریف کې ښځې وي دیندار یې نه وي الله پکې نږدې دی او کعبه لږه جدا ده الله پکې نږدې دی او کعبه لږه جدا ده د عشق د خلافت جغرافیه لږه جدا ده د عشق د خلافت جغرافیه لږه جدا ده کمبختو ما نیوکې په باچا او ملا وکړې ما قتل کوي زما دا نظریه لږه جدا ده ما قتل کوي زما دا نظریه لږه جدا ده قربان کمبختو ما نیوکې په باچا او ملا وکړې ما قتل کوي زما دا نظریه لږه جدا ده سو فرشتي خلکو بدنامې کړې په لاره راتلې د کلي پیغلې وې ډوډۍ پسې ترخاره راتلې زما د سر د حفاظت دعوه هم دوی کوله زما قاتل ته به وسلې هم له سرکاره راتلې ما به د کم یو ظلم مخې ته لاسونه نیول یوه څپېړه که پردی وه دوه له یاره راتلې ما به د کم یو ظلم مخې ته لاسونه نیول یوه څپېړه که پردی وه دوه له یاره راتلې او کاروان مومنده مونږ هورې په کعبه کې غوښتې کور ته د هورو سردارانې خیر لپاره راتلې تورابان تلو د ویښتو نه یې بدرۍ راښکله خلکو جبري واده ته بیا یوه جینۍ راښکله کشش ثقل وي د ځمکې خواجه به دا وه زما د زړه دنیا به ټوله ستا نتکی راښکله قربان کشش ثقل وي د ځمکې خواجه به دا وه زما د زړه دنیا به ټوله ستا نتکی راښکله جنو نارې کړې ناوګۍ مومند ورانه کړله سړو به هغسې جنګونو ته لکی راښکله او ما په غزل کې ستا د غونډې ځنې ذکر کاوه د فلکیاتو ماهر کرښه په سپوږمۍ راښکله کاروان مومند د خپل خاپونه به مې بیا ورانول د څادر پیسکه مې په ځمکه تر پنډۍ راښکله ستا ګیله رانه په ځای د محترمې زه به څو کلونه نور هم مسافر یم خو وطن کې د فرقو او مسلکونو د زورواکو او کمزورو منځ کې جنګ دی خوددارۍ نه د غنمو ګودام سوځي چې په کوم ماشوم د خدای حقونه نه و د مذهب د اور په تاو کې مخ ورید شه
او زما په کور دا من شنه جنډه ده که دا اور زما د کوره پورې رالو نو دا څو د انقلاب نښې به پرېږدي سور څادر د مایوسۍ په اوښ کلون که د کمرې کړکۍ په شپه کې کلاو پرېږده نیمې شمې په کوټه کې بلې پرېږده په تندي باندې به سره خالونه کېږدي بیا به ژوند چېرته له سپین سحر شروع کړو که تنه مې د فرقو د اور خوراک شو او تړلې خوله پرې کړی سر مې رالو نو د کور په دیواله باندې یې کېده په افسانه کې دردېدلي افراد ذوت دی د یو فقیر نامکمله مراد ذوت دی دا هغه لار ده چې د سپو په دروازه تېرېږي خو د یو ستړي لاروي اعتماد ذوت دی سکڼي ماښامه دواړه یو شانه خویونه لرو سکڼي ماښامه دواړه یو شانه خویونه لرو یو د خپل ژوند او بل د ورځې جلاد ذوت دی او ته کور کې ناسته وې او ما کمبخته غرونه وهل زما خو شک د شیرینۍ او فرهاد ذوت دی او د ماضي غم راله د زړه دننه جرړې کړي خو زه د نوي امیدونو په داد ذوت یو جنت وطن مو څه د قهر فرشتو له ورکو که څوک ملګري وي د عاد او شداد ذوت دی زمونږ څوک دی او زمونږ د پوښتنې څوک دی کاروان مومند خو بس یو بل ته یاد ذوت دی ما سره جخت لکه خفزه د ماشومان په غاړه ما سره جخت لکه خفزه د ماشومان په غاړه لکه زړو کې همیشه وړم تاوان په غاړه او خدای توبه خو د غربت نه د فنا غواړم دلته عزویمه ګناه دا وي د انسان په غاړه او جنگ د حالاتو سره دې زیاته راورسېده اول تڼۍ نه وي ګریوان کې اوس ګریوان په غاړه قربان یو بت پرسته د وادو صحیفې کور کې ساتي یو مسلمان ته د تصویر دی ویزان په غاړه نازک بدنه ماشومتوب کې د کور مشر یم یو به د غم وړم بل بوج د خاندان په غاړه د هر چا خپل جنگ وي د خپلو مفاداتو جنگ وي خو چا له ستونو کې ساتلي چا ماران په غاړه او زما د خپلو ارادو نه بیخي ویره کېږي کاروان مومند خون به واخلمه د ځان په غاړه قربان